او بل مسئلہ عزیزانو پر رمضان کے مسواک استعمال اول دا اس سب بدیت نہ لری دا سنگ چے دے رمضان نمخ کی سنت دا پر رمضان کیم سنت دا سبائی موالے شی ماس پخی میں موالے شی ماس دیگر موالے شی دشپی موالے شی دے ورز موالے شی الحمدللہ وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه ما كفى وشفى وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وأيضا قال تبارك وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال إذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم هلال شهر رمضان هلال شهر رجب فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان قال أبو الفضل التابعي رحمه الله كانوا يدعون ستة أشهر أن يبلغهم إلى رمضان ثم يدعون ستة أشهر أن يتقبله منهم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک شوق سروائے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه سامعین محترم مقدس او مبارک رمضان شریف قریب قریب را روان دا منگو تاسو ټول به دعا کو چې کریم خدایا په خیر او په عافیت پا صحت او پا امن او پا سلامتی کے پا مونگ باندے را ورسوا او بیا تمام امت مسلمتا دے ہر قسم رمضانی اعمال و توفیق ور نصیب کا کریم خدای دے دغا رمضان مبارک
او د دې رمضان روزي او تمام رمضاني اعمال ټول امت ته اول توفیق ورکی، او بیا دې الله تعالی دې ټولو نه قبول او مستجاب کی، اللہ دے سبب دے رحمت او دے مغفرت او دے برکت ذریعہ او گرزی. عزیزان محترم، رمضان مبارک دا خو یو داس میاشتا چے دے ہر قسم رحمتنو فضیلتنو برکتنو نا بالکل مملو او ڈک میاشتا. اللہ دے پا خیر و عافیت سرا پا مونگ باندے را ورسی. دے رمضان فضائل با انشاء اللہ تاسو جمع پا جمع باندے آورائی، لیکن علماء وی ٹولو نلوی فضیلتے آغا دادا چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرام دے امت بزرگان دے رمضان میاشتے تب ڈیر لوئی شوق او ڈیر لوئی رغبتو او ڈیر لوئی انتظار بیو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بل شیت دمرا اوگد انتظار نہ دکڑے او دمرا اشتیاق او شوق او منے دے بل شی سر نہ دکڑے لکه مقدس رمضان سره چکړي. دا د رمضان په فضایلو کې زبردست لوی فضیلت ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام بل هیڅ ته انتظار نه ده کړی، لیکن رمضان مبارک تبا په میاشتو میاشتو انتظارو. انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه روایت کوي، وے رسول اللہ مبارک بچے دے رجب میاش تولی دلا دو میاش دے رمضان نمخ کے لاس بے پور تکڑا دعا بے اکڑا، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. خدا منگتا پا رجب و پا شعبان کے دیر لوی برکت واچے، پا عمر کے مبرکت واچے چے عمر موگد شی، وبلغنا رمضان، او یا الله مونږ خیر سره رمضان ته ورسې. دوه میاشتې به لا رمضان ته پاتې وي، او نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به د رمضان په انتظار و، رمضان ته به په اشتیاق او په شوق باندې و. دا د رمضان په فضیلتونو کې تر ټولو نه لوی فضیلت ته چې نبی علیه السلام دوه میاشتې ورته انتظار ډیر ورته په رغبت او په شوق کې. علامہ ابن الفضل پا تابعینو کی اولوی تابعی، اکثر علماء وی افضل التابعین، تابعی اغا علماء توی چه صحابہ اسر ملاقات شوی دے صحابہ و شاگردانی. ابو الفضل تابعی رحمت اللہ علیہ فرمائی، وی منگ بشپگ میاشت دا دعا گانے کولی چه خدای رمضان پا خیر را ورسے، اللہ عمر کی مبرکت واچے، بیمارین موساتے، واردات و حادثاتونا پخیر رمضان را ورسے. شپگ میں آشتے با انتظارو، رمضان براغے تیر بشو، بیابا مشپگ میں آشتے دا دعا گانے کولی، ایا تقبلہو منہم، چے خدای دا رمضان دے منگ نہ قبول کی. شپگ میں آشتے با دے استقبال او دے انتظار دعا گانے وی، او شپگ میاشتے با دے قبولیت دعا گانے وے چھو خدای او سے دے منگ نہ قبول کے. راغ روزے مو اونی ولے، ہر قسم رمضانی اعمال مو اکڑل، او خدای تے اس پل بارگاہ کے قبول و منظور کی. نو پورا کال با دے رمضان انتظارو، پورا کال با دے رمضان اشتیاق منہ و رغبت و شوقو. دا دے صحابہ و دے تابعین و حال دا دے رمضان مبارک سرا منگ با دعا کہو چیا اللہ منگ زڑتم دے رمضان مین روا چوا،
یا اللہ زمونږ قلب او دماغ کیم د قرآن او د رمضان عشق او محبت پیدا کا. نن بازی مسلمانان ټول بنا یادو د ایمان نه کمزوری وی اغی گوشش دا کئی چی رمضان یا ورځ رستو شی، گویا که دا سی معلومی گی چی رمضان پا طبیعت خن رازی او رمضان نا یو قسم نفرت شانت وی. خدای دے مونگ دے دا سی بدبختی نا اساتی، اللہ دے مونگ دے دا سی شقاوت نا اساتی. نبی علیہ السلام با پا میاشتو میاشتو انتظارو چی خدایا عمر کی میں برکتو آچو چی مرگی را مخک نشی، دے رمضان تا میں پا خیر ورور سوا. خدای دا بیماری و حادثاتو نمی اساتی او پا خیر میں رمضان تا ورور سوا. دے صحابو بدا شوقو، دے تابعینو دا امت دا بزرگانو بدا شوقو. نو منگا دعا کو چی یا اللہ دے رسول اللہ مبارک دا سنت خو منگتم نصیب کا. دے نبی علیہ السلام دا سنت شو چی دے رمضان نا دو میاش تے مخ کے چی دے رجب میاش سوک اگوری، نو دا دعا دیو کی چی خدایا ما تا پا عمر کی برکت واچے او پا خیر و خیریت میں رمضان تا ورورسے. دے رمضان استقبال، دے رمضان انتظار، رمضان سر مینہ و شوق، دا دے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت دا او دا دے صحابو دے تابعین و طریقہ و سنت و لیار دا. کریم خدای دے منگتا دے علیہ السلام او دے صحابہ او دے جماعت دے سنت و اتباع نصیب کی. عزیزانو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وے رمضان مبارک دے ٹول کال دے پار دس مثال لری لک انسانی بدن کے قلب او زڑ، زڑ چٹک وی، زڑ دڑکن برابر وی، زړه رګونه برابر وی، ټول بدن برابر وی، سترګې کار کوي، غوږونه کار کوي، ژبه کار کوي، ټول بدن ټیک وی. او خدای مکه که زړه خراب شو فساد الجسد کله دا ټول بدن بیا فاسد او خراب شي، بیا سترګې کار نه کوي، غوږونه کار نه کوي، انسان بے هوش غورځېدلی. نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې رمضان صحیح تیر کی، روزی او ساتی، قیام اللیلو کی، او دا هر قسم گناہونو نزان پکی او ساتی، یو میاس چه زان دا سے ٹریننگ کی، تربیت کی، تمرین او مشقو کی، روزو سر زان عادت کی، تحجد سر زان عادت کی، تلاوت قرآن سر عادت شی، ذکر اللہ سر عادت شی، خیر و خیرات او صدقے سر خپل لاس عادت کی، یو میاس چه سڑے زان عادت کی، انشاءاللہ زندگی بے بدلی گی، ٹول کال بے اللہ پا خیر تیر کی، ٹول کال بے اللہ دے قرآن پا تلاوتا و پا ذکر اللہ و پا تحجد و پا اعمالو کی تیر کی. او خدا نا خواست کدے چار رمضان گڑ بڑ شو، روزے خطا را خطا شوے، ہر قسم گناہو نا کئی و پریس پا کی نا کئی، رمضان روزی ساتی لیکن دے پریز او گناہ نہ دے اجتناب حس قسم غور و فکر نہ کئی. رمضان چی خراب شو نبی علیہ السلام وی ٹول کال ٹم ٹیبل بے خراب وی، زڑا چی ٹک وی ٹول بدن با ٹک وی. نبی علیہ السلام وی چی رمضان دے درست او برابر کو، ٹول کال با دے درست او برابر شی. خدای دے منگ تا توفیق را کی چی دا غرا روان رمضان، اللہ دے مونگ تا دا ہر قسم رمضانی اعمال و توفیق را کی، او اللہ تعالیٰ دے مونگ تا پاکی ہر قسم جسمانی و روحانی بیماری و صحت و شفا را نصیب کی، چیاغی سر زمونگا باقی یول اسمیاش دے او ٹول زندگی کی او انقلاب راشی، یو چینچ راشی، یو بدلون راشی، دے گناہ زندگی دا دے عبادت پا زندگی بانے بدلشی. دے رمضان مقصد دادا چی یو میاش عبادات و سرزان عادت کا، انشاءاللہ ٹول کال با دی اغا عادت پا مجبوری لگی آئے، بیا با تحجد کے، بیا با دی قرآن تلاوت کے، بیا با ذکر کے، بیا با صدقی و خیرات کے. خدا دی رمضان دا غا مقاصد او دا فلسفی دا ٹول بنگتا نصیبہ و گرزی. مجدد الف ثانی رحمہ اللہ امام ربانی
هغه د رمضان مبارک یو عجب مثال ورکي. فرمایي وي د رمضان مبارک دومره زیات برکات دي، دومره زیات انوارات دي. هغه فرمایي د ټول کال برکتونه رواخله، د ټول کال انوار او برکتونه رواخله. د رمضان د برکاتو سره نسبت داسې لکه یو ساسکی اوبه چې د ټول سمندر سره نسبت واخلي. یو ساسکی اوبه چې د ټول عالمی سمندر سره نسبت واخلي، د دې یو ساسکی څه حیثیت وي؟ هیڅ حیثیت یې نه وي. هغه فرمایي چې په کال یولسو میاشتو کې د الله چې څومره رحمتونه، برکتونه، انورات، تجلیات، فیوزات راوریږي، دا د یولسو میاشتو برکتونه او انوار د دې مثال د یو ساسکي، او د رمضان د انوار او د برکاتو مثال د سمندر ده. الله اکبر! بزرگانو به د رمضان برکات په سترګو لیدل. هغه د خپلې تجربې نه، هغه د خپلې بزرګۍ نه دا خبره کوي، قسم سره خبره کوي، وایي د ټول کال برکتونه او رحمتونه دا د رمضان د رحمتونو په نسبت داسې وي لکه یو قطره او یو ساسکی چې د یو سمندر سره نسبت او تناسب واخلي. څه عجیبه موقره روانه ده، څه عجیبه غنیمت ده، څه عجیبه فرصت ده. خدای دې موږ ته یقظت او بیداری راکی، او خدای پاک دې موږ راویخ کی، الله تعالی دې موږ حقیقی نظر نصیب کی چې د رمضان د دې رحمتونو د دې برکتونو نه موږ خپل قلب او دماغ لوخه مال مال کو، او خپل بیټری دی ایمان ور سره چارج کو، اعمال او خزانه ور سره او ګودامونه ور سره ډک کو، الله تعالی راضی کو، خپل گناهونو تسکیه او صفائی ور سره وکو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې په منبر باندې خیجی نوای آمین اوږد حدیث تا شاته تپوس کیږي. رسول الله مبارک فرمایل وای جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغے ما ته یو فرمایل چې یا رسول الله چې یو مؤمن باندې په ایمان کې د رمضان روژه راشي او ټوله روژه ور باندې تیر شي، خدای په روژو په اعمالو په دعاګانو نه کار وانخلي، په خدای باندې ځان اونه بخي او د ګناهونو مغفرت ورته حاصل نشي، خدای دې د پوزه سپېره کی. پښتو کې موږ وایو خدای دې د بیړه غرق کی، خدای دې د کور تباه کی. جبرائیل علیہ السلام بد دعا کوي، نبی علیہ السلام وای وای ما وای چې آمین. سبحان الله! څه عجیبه خبره ده. جبرائیل علیہ السلام وای یو مؤمن باندې د ایمان په حالت کې د رمضان روژه مکمل تیر شي، خدای په خدای باندې ځان اونه بخي او د خپلو کړو ګناهونو مغفرت ورته حاصل نشي، وای خدای دې تباه کی. نبی علیہ السلام وای آمین. جبرائیل علیہ السلام دعا کوي او نبی علیہ السلام آمین وای. څه عجبه دعا ده! نو خدای پاک دې موږ ته توفیق راکړي چې رمضان کې رمضانی اعمال ادا کو، د خپلو ګناهونو مغفرت حاصل کو، په الله باندې ځانو بخو، د الله رضا حاصل کو، او د الله هر خیر او برکت ځان ته حاصل کو. عزیزان محترم، د رمضان فضائل دا به ان شاء الله په آئنده جمعو کې خطیب سے بیانای چې رمضان څومره برکات لري، څومره خصوصیات لري. دا شی لکار نه کوي، د مامره یې لګي تیز کوي دا شی. نو د رمضان چې څومره برکات دي، دا وړوکی لوډ سپیکر لږ تیز کوي، نو دا برکات او دا فضائل او دا خصوصیات دا به ان شاء الله تاسو ته په آئنده خطبو کې موقع په موقع باندې بیانیږي. زه عزیزانو د رمضان مبارک یو څو مقاصد او یو څو احکام بیانوم چې دا د رمضان روژه را روانه ده، چې په صحیح طریقه باندې ونیسو، په شرعي طریقه باندې، نو یو څو احکام د قرآن او د سنت بیانوم، تاسو یې غور سره واورئ.
عزیزانو ټولنه اول دا روزه چاته وای؟ روزه د خدای په عبادتو کې یو مستقل عبادت. اوس دا د روزې عبادت چاته وای؟ د روزې تعریف څه شی ده چې روزه وپیژنو؟ علما فرمائی هو الامساک عن مفترات الثلاثه نهارا مع النیت. دا دې موږ جمعات بیگا قالین ټولې وینځل شوی دا قالین چې نه بیا دا آواز باندې سړی صحیح نه پوئیږي په خبره خو انشاءالله پوئیږي لگ لگ. علما فرمائی روزه شرعی روزه د درې ماتون کو شینو نا سره د نیت نا د ورځې زان بند کا دے تا روزہ وائی. درے ماتون کی شئی ندی خوراک سکاک او ازدواجی خواہش کوروالا دے خپلی بی بی سرا دے دے درے شئی نو نزانو ساتا خوراک سکاک او شہوت دگو درے شئی نو نا سرا دے نیت نا نیت بور سرائی او دے ورزے دے شپے نا بس دے تا شرعی روزہ وائی. د دریو ماتون کو شینو نا د ورځې سره د نیت نا د روژې نیت به ور سره ای د ته روژه وای. نیت خو ځکه ضرور ده چې د عادت او د عبادت په مینځ کې فرق راشي. یو عادت ته یو عبادت ته. کله سړی په تور عادت معده خرابه ده اشتیا د ماشومان جمعات خو ټول ماشومانو نه ډک شو دا غیر بالغ ماشومان وځي دا وځي باروزی باروزی شابس جزاک اللہ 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 پاسے ماشو پاسے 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 باروزی ماشو من باروزی کل سڑے بطور عادت اسی خوراک اس کاک بند کی میدہ خراب دا دو ورزیم خوراک نہ کی درے ورزیم نہ سکاک کی نہ خوراک کی نو آغیتا روزہ نوئی اگر خو بطور عادت خوراک اس کاک بند شوئے دا نا نیت باور سرائی دے اللہ دے رضا دے پارا دے خدای دے حکم دے عملی کے دو پا نیت باندی خوراک سکاک او دے شہوتنا زان بند کا خو دے ورزے اس کا دے شپی سرائی خوراک اس کاک بند کی اگر تبیارو جنوئی نو دے ورزے سرائی دے نیتنا دے دو غدرے و ماتون کو شئینو نا زان بند کا دیتا وی روزہ عرب اور تصوم وی قرآن و حدیث. عزیزانو دانیت دے روزے دے پارا ضروری دا کچا روزے او ساتلے خو پا دماغ و پزڑکے دے رمضان دے روزے نیت دے سرشتن بس اسے لگیا دا دے خلق سر پا عادت بانے خوراک اس نو روزے نکی نیت پا خامخاور سرائی بیانیت عام دا حقیقتن وی کا حکمن وی اس کا دا سی وی چی سڑای روزانا ماشاءاللہ دے پیشمنی پا وقت کی وی و بی سوم غد دن نوی تو من شہر رمضان یا اللہ سبا دے ما روزہ دے رمضان دا تیما تا توفیق را کی و ما نے قبول کی ہر پیشمنی سڑای دا دو خبر دا یو عالم وی وی دیر خنیت دے ما پنیز دا دا چی ما خام دے روزہ ما تکڑا دے روزہ ماتی نپس او آیا یا پزڑکی راولا چے سبا با انشاءاللہ زبیا روزہ ساتا دے روزہ ماتی پو وقت کے دے سبا روزہ بیا نیت کوا دا دے روزہ سر دیر رغبت او دیر امین او دیر شوق تا ٹک تا بیا تا پیشمنیم کوا دے شپے خوراکا اس کاکم کوا دے اغیس بدیت نشتا خو دے روزہ ماتی پو وقت کے نیت کے دا راولا چے خدای نن روزہ خو میرا ورہ سولا دا قبول کے سبا میں بیا ورتا نیت تا بس دا دے افطاری پو وقت کے دا وی دیر خوندور نیت تا. علماء وی کچا دا سی نیتو که مثلا سبا رمضان راغے نن نهویشتم دے شعبان دا نو که خدای میاش یو کم شوا نو سبا با یکم رمضان وی انشاءاللہ او که پورا شوالا نو بیا بے بل سبا ساتو نو بیا دیر تا پوسنو تا ضرورت نشتا چا روزہ با کلی روزہ دا سی پٹ میڑن دا چی تیر شی اعلانو نا با کی گی علماء با اعلانو نا کی حکومت پہ اعلانوں کی انشاءاللہ ٹول بیا خبری گو سیدہ اعلانوں تا انتظار کوئی روزہ دے منگ پلاس کے ندہ چھ منگ تا ٹیلیفونوں نا کوئی یا منگ نا معلومات اخلائی ابل اور دے پیپل منڈائی کی آگا قاسم علی خان مسجد کے مخا منزک آگا دے جماعت امام منگ چاور سر تعرف نما اور تے مولی سے دغزین تاسو آگا جنجالوں نا را جوڑا وئی
اسی گپ میں ورس وای او دغه مسجد د منګه غ جنجالو نه جوړو نو یا باغ جمعات نه راشی یا با حکومت نه خو اعلانونه بکیږي ان شاء الله سیدا نو به سباش پد یوم شکر از د یا رمضان شي او یا به شعبان 30 تاریخ هغه به بیا پوره کوي ان شاء الله. بهر حال نو رمضان مبارک دے پارا نیت ضروری دا. نو یو سڑے دا سی نیتو کی سبا رمضان را گئے او دے دا سی نیتو کی چی یا اللہ دا 2020 کم رمضان چی پا مارا گئے دے دے ٹول رمضان دے میاشتے دے دے ٹول روزو زمانیت تا انشاءاللہ زب ساتم دے ٹول رمضان نیت پا ایڈوانس کی اوک علماء و ایدانیتم کافی دا بس دا ٹول روزے صحیح شوی یو جامع نیت یو مشتمل نیت دے رمضان دے راتلو نمخ کے دے دا سی ہوئی چے سکال دے ٹول رمضان دے میاش دے ٹول روجے با انشاءاللہ زساتم زما ورت نیت تا ورت پا شوق و پا مینہ کیم نو بس دا ٹول روجے چے ساتی نو بیا مستقل نیت کیو نکیم دا غنیتم کافی دا نو نیت بانے پوش ہوئی نیت با خامخا دے روجے دے پارکی گی علماء وی کسڑے پا خلو باندے نیت او نوئی زڑکم دا سرانه ولی چې سبا روزه خو پښمنه یو کی دا نیت شو ځکه دا پښمنه دا قائم مقام دی نیت تا په نور شپو کې د شپې په اخره حصہ کې تن راوي خيږي نه خوراک کې نس او نن راوي خښوې د شپې اخره نه حصہ کې خوراک هم کې اسکا کم کې دوايان او ګولې مچې نو خدا معنا دې دې چې تا سبا روزه ته اراده ده نو دا پښمنی کې خوراک او اسکا دام حکمن نیت تا دا تقدیرن نیت تا دغا نیتم دے رمضان دے روجے دے پارا کافی دا نو یا با پخلبان دے وائے یا با دے ٹول و روجو دے پارا یو جامع نیت کوے یا دغا قائم مقام شے چے دا پیشمنے دا دا بم پا نیت کے کافی وی خو نیت دے رمضان دے روجو دے پارا دا ضروری شے دا. عزیزانو رمضان پا روجو کی یہ دا غدرے و شئینو نخو بزان ساتو خوراک سکاک او ازدواجی خواہش شہوانی خواہش دینا بس رڑے زان ساتھی اس کے یو انسان دا غدرے کارونا خوراک یا سکاک او یا خپل بی بی تا نزدیشو پر رمضان روزہ کے دے ورزے نو بیا یا ساتھے دے دے حکم واورئی چہ دا روزہ سشی سرم آتی گی قضائی کل لازمی گی کفارہ کل لازمی گی چی یو انسان دس کارو کی چی ہمیں روزم ماتشی او ہم قضا پہ لازمشی او ہم کفارہ پہ لازمشی درے خبر شوی روزم ماتشوا قضائی واجب شوا او کفارہ لازمشوا نو علماء وی سوک چی دا غدرے کارو نا خوراک یا سکاک یا کوروالے قصدن عمدن خور تیاد دی چی دی رمضان حق روزہ دا دے دے درے کارونو کی یو کارو کی قصدن پا ہوش کی پا وی خبان دے نو روزہ مات شوا قضائی پہ لازم شوا او دو میاشتے با کفاری روزہ ساتی نو یوش پہ تر روزہ با مسلسل ساتی کمینس کے وقفہ اکڑلا نو اگا کفارے بیا عود کی گی بیا واپس کی گی بیا بے ساتی کفارے کے دے جرمانے معناوی نو جرمانہ علوی چھے انسان تا تکلیف ورکی تکلیف بے علی چھے مسلسل بھئی نو علماء وئی چھے غذا یا دوا خوراک دسی خوراک چھے میدر ڈک کی او بدن تا قوت ورکی او یا دوا غذا یا دوا یا سکاک چھے ہر قسم سکاک وی دے دوائی سکاک وی کدے اوبو سکاک وی او کدا شربتو نوی رو حفظا وغیرہ خوراک یا سکاک یا دوائی او یا ازدواجی خواہش شہوانی خواہش چھے سڑے پورا کی قصدن عمدن چھے دے ورزیو کی روزہ مات شوا قضائی پہ لازم شوا او کفارہ پہ لازم شوا دو میاشتے روزہ بیا مسلسل ساتھی او کہ یو انسان دا غدری کارون اکڑل خو بالکل ورن پہیر دی روزہ بالکل پا دماغو کشتنا روزہ ورنہ بالکل پا حیرہ شوے دا پا خیال کیم نشتا لگیا شو خورا کیوک سکا کیوک یا کوروالے اوک ٹول علماء وی روزہ نماتی کی بلکہ حدیث کے رازی
دا کم خوراک اس کا کی چوک دا اللہ وربانی او خور دا دے خدای او صدقہ و دے خدای او پیرزوینا و دے خدای او ملمستیا و خو بیا علماء وی یو ملگرے لگیا دا رمضان روزہ خوری او تخپوئے چی عجز نہ روزہ پہرہ شوے دا لگیا دا نو اس بتا ورتوائے کہ نہ ورتوائے چی ملگرے ما روزہ دا دا ورتوائے کہ نہ ورتوائے نو علماء وی دے غسڑی اندازہ و لگوا کاغ سڑے زیاد تگے شوے و گے شوے و تا تے اندازہ لگے دا چی دا عجز دے غرن راغلے دم رستڑے دا دا سے تگے دا چی گڑی تا ناس تا کز آواز پیو کم دے اوبا بندوئے نشی بیا مورنا یو سو گوٹ کی گی نو بیا عجز ولی پا کفارہ کرا ولی زکا آواز دے چی پیو کا وغا بیا یو سو گوٹ اوکڑل یا یو سو مڑے اوکڑے خود دو میاش تے کفارے تا دے فٹ کر لوی بوج دے وربانے واچاو نو بیا ورتا آواز مکوا پریگ دا چی زان موڑ کی او زان پا خوراک او سکاک بانے موڑ کی یو سڑی اندازہ تا واخست چی دیر وگئے و دیر تگئے ندہ خواسی عجز خطا شوئے دا لگیا دا خوراک او سکاک کی علماء وی بیا آواز وربانی وکا روجہ دا دے روجہ تقدس دے روجہ ادب و احترام پکا بیا آواز ورتو کو چی ملگر روجہ دا نوغ بے بندے کی او کدہ غدری کارونا چاپ خطایی سر اکڑل خطا دیتا وی روجہ ور تیاد دا خناگہان روجہ ور نمات شوا علماء مثال ور کئی یو سڑے پا روجہ کی غرغڑا کئی خلی تا یو بواچو لینو غرغڑا کئی اس خور تیاد دا چی زما روجہ دا خو یو ساس کئی ناگہان لان دی تیر شو روجہ مات شوا قضا پی لازم دا خو کفار نشتا نو که خوراک او سکا که قصدن وک روژم ماتی گی کفارم لازمی گی قضائیم لازمی گی او که پهیر باندی وک روژه ورن پهیر شوی دا خوراک او سکا که وک نه روژه ماتی گی نه قضاشتا نه کفارشتا او که په خطایی سره وکړه روژه ور تیاد دا خو ناگهان ایس شی تیر شو نو بیا روژه ماتی گی قضا لازمی گی یو روژه با بیاو ساتی دی قضائی خو کفاره مفاره پی نشتا علماء وی یو سڑے پا پوزا کی یا پا غوک کی یا دی ڈکو میتیازو پلیا رکی دا غدری کم سوری چی دی دا دری منافذ پوزا غوک او دی غٹو میتیازو زائے دغ زائے کی دوائی استعمال کی او بدن تلاڑشی روزہ ماتی کی کفارہ پہ نشتا خو روزہ ماتی کی دماغو تا او معدی تا چه غذا یا دوا ور ورسی گی روزه ماتی گی نو پوزه که دوائی دا با پا روزه که ناچه پا غوکه بے ناچه دی سر روزه ماتی گی البتا یا سره پا سترگ که دوائی اچهی یا سترگ که سرمه لگی اگر چه دا سرمه او دارانجه دمر ترخدی چه دی آغی اغا زائقه پا حلق او پا مرئی که محسوس شوا علماء وی پروانه لگی نو روزہ ماتی کی نمک روکی گی اس سباک نہیں جی او کپ غوگونو کی اوبو آچوالے غسل کی یو ساس کی اوبو پا غوگ کی تیر شوی ننواتے یا قصدن یو ساس کی اوبو پا غوگ کی آچوالے روزہ نماتی گی نا قضاشتا نا کفارشتا نا روزہ ماتی گی زکر دا اوبو چی دماغو تلاڑ لے دا نا غذا دا نا دوا دا بلکہ بدن تا ضرر ورکی روزہ اغشای ماتی چی یا غذا یا دوا یا دماغو توصل شی یا معده توصل شی نو دا اوبه دا نه غذا دا نه دوا دا بلکه دا غوگ دلاره نه چی دماغو تلار شی وگونه در تا پا خراب کی یا بیماری در تا لگی نو لحاظ دی سر بیاد سر روزه نماتی علماء وی دی چا پا خیطه که زخم دا یا پا دماغو پا سر که زخم دا دا سی زخم دا چی دی اغی سوره دماغو تا او یا دنن معده تطلله دا اس پا دغا خیٹ زخم بانے چھتا دوائی اچھے نو دا دوائی لان دے معدے ترسی آغا دے سر پا زخم بانے چھتا دوائی اچھے آغا لان دے دماغو ترسی گی روجہ و سر ماتی گی نو دے چا سر مات شوئے دا سپریٹ مریٹ پوا چھے او آغا سروے چھتا آغا لان دے دماغو سر ترسی دلے روجہ و سر خرابی گی نو بیا با احتیاط کئی دے چا پا غاخونو کی خوراک بند سڑے پیشمنے خوراکو کی او سہرے پا دے غاخونو کی غوخہ دا یا سخ خنجاری منجاری بند شوی دی اگر او باسی او تیری کی روجہ خرابی گی کنا خرابی گی نو علماء وی کدا خوراک لگوی دے چنے دے اندازے نا کم وی چنے نا دا چنے
د چنه د اندازې نه کم وی او تیری کی روزه مکرو کیږي دا سید نه کوي خو ماتیږي نه. او کده چنه برابر وی یا د چنه نم زیات وی او راوی باسی بهر بیا خلی تواچی روزه ور سره ماتیږي. نو کلګ وی پروا نه لري خو بیا هم ځان ساتل ور نه پکار دی او کډیر وی روزه ماتی. نو پکار دادا چې د پښمنی نه مخ کې سړی مسواک استعمال کی غاخونو صفایی وکي او کده ورځي سه ذرات مرات د غاخونو نه راوتل هغه تیروم باری وغورځوه. او بل مسله عزیزانو پر رمضان کې مسواک استعمال اول دا اس بدیت نه لري. دا څنګه چې د رمضان نه مخ کې سنت ته پر رمضان کې هم سنت ده. سبایې موالای شي، ماسپخې موالای شي، مازدیګر موالای شي، د شپې موالای شي، د ورځې موالای شي. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چنا د ماسپخیم نه بعد مسواک میں استعمالوا زکه وای حدیث کې راغلی چې د رمضان د رمضان روزه کې د روزه دار د خلینه چې کومه بدبوئی راځي حدیث کې ور تخلف ویل شوی دا الله تعالی فرمائی چې ما ته دومره پسندیده او دومره را تخوخ ده چې مشک او عنبر او نم زیات را تخوخ ده دغه بدبوئی الله ته ډیره خوخه ده. نو ته وای چې مسواک استعمال کی د خلی بدبوئی ختم شوه د دې فضیلت نه محروم شوې. امام تاسری اوس د زړه بیماری دا زموږ شیخ صاحب رحمه الله د زړه پرېښ د عبدالرحمن ډاکټر صاحب په مور او استاد د عمر کې برکت واچې د مسلمان ډاکټر نو هغه چې ویلي مولانا صاحب ورته مانا سره نو شیخ صاحب ورته ډاکټر صاحب په کټ کې ګروپ یم نه تند شتان نه وکشتان نه تکلیف شتان ولې نس ما اورته په اوسه شو وای په شیخ الحدیث په زړه ډاکټر یم زه پوهیږم وای کدی بچی دی اختر په ورځ باندې پکټ کې راوستې ګوره بیا دې زړه ګوره او ما نو چې ورځې او سنتلې دی اختر په ورځ باندې ناګې کوشو دی ار وسم دی اختر باندې د زړه په مار چې ورځ او سنت یې ته ورځ سهار پاتل د ورځې خرابې د ګردو په مار کې یو بل داس چې مسلمان ډاکټر ورته چې اګه سه پروت باندې ساتي ورځ په سنت په ځیناله پرکو په پردې کې پر د خلکو په مخ کې مخ را یا بلندو سړو ورځو کې به وقفه وقفه سره بزای فدی می دی مده ورکه دې مسره باندې نن تاسو کوی شوې هر بیماری د روزې د قران سبب نه جوړي هغه اجازه الله نه ورکړې شریعت اجازه نه ورکړې بلکې هغه بیماری چې ډاکټر ورته وایي چې دا روزه چې ساتي صحت ته خرابې کی یا مړې کی یا د بیماری سي اتي کی یا د یو اندام خرابې کی چې مسلمان ډاکټر درته وایي یا روزه قران فدیه می دیه نشتا فدیه صرف اگه بو کسان یا به لنگ و سلو رو که دیده قضایی را زمو والده صاحبی برو سکار روزه قضا که نو بیا قدیشه بی که من گورده موری تنن روزه و ساتا بیا به بور دیانا نو ساتا بود روزه ما شالا بیا سکن به بیا خوریا جزا بیمارا تا سو قسم بیمارای داری بیا مگور تیرانا ده چیزه بی که دیده قضایی را فدیه نشتا فدیه فقط اگه بو کسان دیده مسئله بانه پوشوه او دویم عزیزان و تاس دا اهم خبر یا ساتی دیرو مسلمانان و پسیحن که دا خبر دی چه در رمضان مبارک حق دادا چه دا دیر شیان نه همیش روشه من دو سا خوراک سکار دا بنا خر روز زمان که پیش مری روز شو عزیزان لگ و مسئله زان که یول پکار دی یو علاج دا یو بریز دا چه دوارا ملاو که نبیان دا بیماری چکی دا گناهونه دی چه صفا کیگی او دی اللہ رضا ملاوی گی نو یو با حلاق گی او با پریز گی پشت زنو روشه دی چه اوس آدلا قرآن با اسکات نده دیش رو زیزان بند کن دا عبادت علماوی دا حلاق دا اوس را با پریز گی دی رمضان دی پارا آدم سے دیر ضروری دی مسلمان شرائن او آدم و حقوق ضروری دی دی رمضان آدم دا دی سوالان و رو تاستر گی بکن کن بس دی بیگاش پیدا با منگا دی موبیل دی چوتی ورکو چه سبا با انشاءاللہ رمضان رازی بیا پا دی موبیل کی پا دی فیسبوک کی دی غیر محرم و زناناو بر بڑت تفسیرونا با نگورو بردی زناناو تا با نگورو شهوانی نظرونا با نگورو نظر با محفوظ کی بریس بکی پا دی ورگونو بانی بکانی و بجانی و دا موسیقی دا با بند پا دی خلی بانی غیبتونا شیطانتونا دا درو دا غلط قسمون دا خبر دا هر سببا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا احادیث کرا دی و خزرا یا رسول اللہ دے روشی مکر دیر سخت تکلیف را کرے تم را سخت تند دا
چې نور بالکل برداشت نکی سخت تکلیف راغ نبی علیہ السلام اور توے چاہتا ہے آواز کو ہے آگا دیالہ دے خرز و تور کر دو خرز ہے دیالہ ہے ورکڑا وہ ایک خرز کے کو تور چھوئے پتا با دیالہ کے لگ اُلٹی ہو گئے نو اگر خرز و چھو اُلٹی ہو گئے پتے اُلٹے ہو کے بیاد ابھی ماں سرے سرے وہ خیرہ ہو گئے سے آگا خرز حیران چھوئے چھو ٹھولا میاش دے رمضان کے مگا چھتے ہو دیکھا وہ خرنہ دا پڑے دے مہدی ندا وہ خکم زیرہ نبی علیہ السلام ہوتے غیبت مکڑے غیبت او قرآن کی اللہ ہوئی سوچے غیبت کئی دا دے خبر غرور مسلمان چے پڑ پروت بھی آگت ہے پڑ پروت بھی دیا غمڑا غرور وخیرہ شکی او خوریے دا آیت تا قرآن کی اللہ فرمائے ویدائی دے خبر مڑا غرور وخی خوری نبی علیہ السلام ہوتے غیبت کنا مکڑے دا وخی چراو برسے دے دا آگت ہے غرور مسلمان وخی او کم انسان چې غیبت کوي په غوږونو باندې غلط شی نه اوري روزه به سخت تکلیف ورکوي په دې دماغو به داسې بوجي چې مړه هر د روژه ماتي د روژه ماتي وخت به په دې یو لوی مصیبت کور کې یو لوی هنګامه او جګړه جوړه کړي لکه صبر په کار نه دا روژه دې صبر میاشته بیا وایي زه د شوګر بیمار یم او زه فلانکی یم دا ټول کور داسې په یو وخت ورته ولاړ چې هغې سره اوس خفه نه شي او بیا به شور کوي الله دې موږ ته صبر راکړي دا خو دې صبر میاشته غصې به ولي کوو نبی علیہ السلام اور روزہ دے صبر میں آشتا دولا میں آشتے قرآن تم زڑکی کی سکان تدیم کی خوبیہ زان رہا بندے صبر کے روزہ دے صبر آو دے شکر میں آشتا نو عزیزانو سترگ با بندی کو دا با محفوظ کو با گنا با محفوظ کو خلا با محفوظ کو علماوی دے رمضان بل عدب دا قرآن پڑے رہے بازی ملبی دے تکاروی نہیں با دے روزہاتی کے لس قسم شہرہ جو کی ادا خوری اور بول اشکل لگیا ہے بیشمنہ بھی او پختنہ کی ہوئے آم قرآن چھ سڑے ہو کی خبی مڑی کی او سبان ہوگا نرازی ایرادا فلان کہیں چھو پھرے نبیان ہوگا نہیں او کہ او جو لاچی ماچی دیو پڑھ لے نبیان بطند نہیں تو لما ہوئی تا لوگا اتند ہو دے روزی فلسفہ دا دا دے روزی فائدہ دا دا دے روزی مقصد دا دا دے روزی حکمت دا نخیٹ پا مڑے نا میدہ پا مڑے نا قرآن دلک کم کی چھ در رمضان مبارک کے روزانہ تا تا لوگا کوئی او تند کوئی یو میاشتا تا لوگ یو تندی شی بدن دے اسر زائف شی اگر اسر نفس ماتی گی اسر شیطان ماتی گی اسر گناری شی گی اگر اسر دے اللہ رضا میں لگی گی او کمان اتام پا مرخی دبانے قرآن کا او پیشمنی و روزہ ماتی گی اسر دے روزہ مقصد کرائی نو عزیزانو صرف دانا چھ قرآن کا اسکاق بن شو دے روزہ آدام او دے روزہ حقوق دے روزہ دگا کم آہا چنی احترامات و آدام و لحاظات چنی دا با مرحوظ سا سترگے با محفوظی کو جب محفوظ کو و بڑا با محفوظ کو قرآن با کم کو او سب قسم اعمال در رمضان چی دی تلاوت دے قرآن با کم انشاءاللہ ہر مرگر ازان تا ٹم ٹیبل جوڑ گئی چی دے شبی بزا سمرا تلاوت کم دے ورز بزا سمرا تلاوت کم دے دعا گا با احتمام کو ہوئی دے روز زمانی کو وقت کے دعا کم لی گی دے پیشمنی کو وقت کے دعا کم لی گی آو دے مانزنہ بعد دے رمضان پا ہر بوتا کی دعا گا دے کم لی گی نو عزیزانو دے ہر قسم اعمال کوشش کوئی او دے توبی کوشش کوئی دا سو فکر شتاو کنشت دا اول لان دے روانی گی دا سو رزو کے ماں وام رہے دل چپ دے آنا تا کہ اگر کویان چی پنزو سو کارو کی یو تین چلان دے نو لان اگر کویان اپو وچے دو روان کہ دا سو سخی اللہ خودے دے وکی دا مگ دا خام فکر دے اللہ رشتی آگئی نا کہ دا حالا دا سے روانی نو خود و دری کالا پس دا کل علاقی مسلمانان پڑھ گئی چی دا دو کویان راوچی چی دے راوچی چی سب چا سر احسان سب نشتا دے مال کور کوئے وچو دے گاول دی وچو پا علاقہ کے آگا کویان چی خلق اور تتمہ کی چیرہ غزائی رہا ٹانکر رہا لکو آگا پو بچے دو دا دے سپری چنے آگا اور از لارو پا درے حصو کی وئی سپاتے و درے سی وچی شکو دین دے نریابو درے سی وچوے دے وئی سپاتے دا پا دے رمضان کے بعد تو بیو باسو خودے تا برجو کو پا خودے وزان پا خوب چی اللہ تعالیٰ دے رحمت بارانو رو کی چی اللہ سر مونگا سو رو کو اللہ سر جوڑو ہر مرگرے چی پکر و گناہ لگیا دے و لگیا دے دے توبی فکر دے چاہ سر نشتا انشاءاللہ توبی کو باسو ہر ماقام ہر بشمنائے ہر عرض و ہر شفا رشتیاں توبی کو باسو چی کم و گناہ کو اگر دے زمان دے انشاءاللہ یعنی بنا دے وہ خبیمان و خدای پاک دے بجارو و آخر دعوانا دے الحمد للجانب صلى الله تعالى على نبينا محمد وآله